حریمشا وای لوسی ویډیوګانی ملګرو په ټولنی زراسانه یو خبري کړی دي. په تیرو وختونو کې د پاکستان وتلو سیاست مدارانو سره په ویډیوګانو جوړولو مشهوره شوی د ټیک ټاک او نور رسنیو فعالې حریمشا ویلی د هغې لوسی ویډیوګانې په ټولنیزو رسنیو کې د هغې ملګرو خپرې کړي او وایي دا به د دې عمل پر ضد قانوني ګامونه اخلي. حریمشا تور لګولی چې دا لوسی ویډیوګانې د دوو ملګرو سندل خټک او عایشه د موبایل نغلا کړي دي، خو سندل یا عایشیل د حریمشا د دغو تورونو ته هیڅ ځواب نه دی ویلی. وړمه ورځ په ټولنیزو رسنیو کې د حریمشا ګڼ شمېر داسې ویډیوګانې خورې شوې چې پکې هغه د لامبلو په حالت کې لوڅه لیدل کېږي او هم په یو ویډیو کې ښکاري چې په بیډ یا کټ کې د یو داسې تم د پښې د ګوتې سره ځان مشغولوي چې د هغه تن مخ په ویډیو کې نه لیدل کېږي. حریمشا په خپله وای تازه مرکه او د ټولنیزو رسنیو انسټاګرام په سټوري کې ویلي چې هغې سره په کټ کې خپل خاوند و او وایي دغه لوسی ویډیوګانې هم د هغې د موبایل نه سندل خټک او عایشې پټې کړي دي، خو د پرله پسې پوښتنې باوجود هم حریمشا دې سوال ته جواب نه دی ویلي چې په لوڅ حالت کې ترې دغه ویډیوګانې چا جوړې کړي دي. هغې یوازې دومره وویل دا ویډیوګانې زما په موبایل کې وې. هغې تور ولګاوه چې مخکې ورسره د هغې دوه ملګري سندل خټک او عایشه په کور کې اوسېدلې او هغوی د موبایل نه دا ویډیوګانې غلا کړي دي، خو د خپل تورې هیڅ رقم ثبوت یې مخې ته نه دی راوړی. سندل خټک یا عایشې په سمدستي توګه د حریمشا تورونو ته څه جواب نه دی ویلی او وی او ای ډیوه د سندل خټک د نظر معلومولو لپاره هغې سره د تماس نیولو هڅه وکړه، خو دغه هڅه کامیابه نه شوه. حریمشا وایي د تیر یو کال راهیسې چې هغه واده شوې ده، نو خپلې تیر وخت ملګري سندل خټک او عایشې ورسره حسد پیل کړی او دې ته یې ګواښ هم کړی وي چې ویډیوګانې به یې رسوا کوي. د خیبر پښتونخوا د منصیري زولې د اوګې سیمې سره تعلق لرونکي 22 کلنې حریمشا چې خپل نوم یې فضا حسین ایښی، په دې وروستیو کې د پاکستان ګڼ شمېر مهم حکومتي او سیاسي مشران د هغوی په ویډیوګانو او غږیزو فون کالونو خپرولو رسوا کړي او په ټولنیزو رسنیو یې زیات شهرت موندلی. خو د تیر کال راهیسې چې د بلال شاه په نوم د کراچۍ یو ځوان سره د هغې واده شوی، نو نوموړي د پاکستان نه بهر په ترکیه کې ژوند کوي. په ټولنیزو رسنیو د حریمشا د لوڅو ویډیوګانو مخې ته له راتلو وروسته د نهي او چرشنبې د هغې نوم په ټویټر ټاپ ټرینډ کې هم راغلی او ګڼو خلکو په دغه ټرینډ کې د حریمشا په هکله د خپلو نظرونو څرګندولو ترڅنګ د هغې نوي او زړې ویډیوګانې هم خپرې کړي دي. په ټولنیزو رسنیو داسې دعوی هم مخې ته راغلي چې لکه د تیرو وختونو په څیر یو ځل بیا حریمشا د شهرت ترلاسه کولو په موخه خپلې دا لوڅې ویډیوګانې په خپله په ټولنیزو رسنیو ویرال کړي دي، خو حریمشا بیا په خپله تازه مرکه کې دا تورونه بې ځایه بللي او وایي چې شهرت د هغې له وړاندې ښه ډېر دی او دا ویډیوګانې یې په خپله نه دي خپرې کړي.